سلامونه کوچنی اختر مو مبارک شه قدرمن دونکو زدا د خپل کور کې ما اوسه مباندې خارته د اختر ولولې غنګونه د ماشومان خوشالياني د هوادوالو خوشالياني خولي خسته ویډیو تاسو جوړو ویډیو نه خون وخلې ملتیا مو کې زما سره پاتې شي Oye, ¿qué alto dale, dale, alto? ¡Ay, qué bonito! ¡Ay, qué bonito! ¡Ay, qué bonito! Thank you.
¿Qué pasa, chisa? ¿Qué pasa? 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 ¿Qué سلامونه بیا هم خره غرش قدر میدون کو د جلال آباد خر د اختر ګړګونه رش بیروبار او د اختر چکر خسته ویډیو تاسو کې دره هله شه د خوخي وړم ګرځې نیوی د نورو پر سپور ویډیوګانو پر زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ ګونګری خان کې کاږي وختونه لري.